nebuha išu gineše da khakawal ot zon nazar shuru wa nak na bya wal mudassara د پښتانه مترک لیکوال زله خبر لخوا د نوموړي شاعر او لیکوال هاغلی کیسره فریدی د کتاب س عجب سړی ما د مخکتنې د ستوره په بڑا پریس کلب کې د هاغلی حاجی کندهار فریدی سی په صدارت کې وشوه. په دې موقع د پښتو اکیډمي پېښور پوهنتون ډایرکټر هاغلی پروفیسر ډاکټر نصرالله جان وزیر سیب مشر میلمه و. د نظامت چارې فاروق افریدی تر سره کړې. د هاغلی تلال بدار د کلیدی مقالې نه علاوه په دستوره کې ډاکټر زبیر حسرت، جاوید احساس، ډاکټر بدرالحکیم حکیمزی صاحب، یوسف علی یوسف، نعمت الله صدیقی او نور یو شمیر شاعرانو او ادیبانو د خپلو خیالاتو څرګندونه وکړه. په غونډه کې د پښتونخوا د بیلابیلو سیمو سره تعلق لرونکو شاعرانو، ادیبانو او ادب زوکه ملګرو په ګڼ شمیر کې برخه واخیسته. د دستوري په پای کې لمشرانو لخوا ملمنو ته کتابونه ډالې کړې شول. ساکب افریده، یون ټی وی، باڑا، ضلع خیبر.